ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيكم مثلي لست كأحد منكم إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون أما بعد يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته اخلاص الصلاة والسلام عليك سيدي رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. میں ایک دل اور کا تاسو امام لسوک دے امام سے لے خوراشی دا قبل دا درو حرام سر تاسو نو سدے کین مصر دی دا مشمال برادر محترم و مکرم عالم بے بدل و بے نظیر حضرت معاب علی جناب علامہ احمد شاہ صاحب دامن برکاتہم و فیوزہم دیگر گران قدر معزز علماء کرام محمد ظہیر سے حضرت معاب علی جناب حضرت قبلہ علامہ محمد ظہیر صاحب حضرت قبلہ سید صدف علی شاہ صاحب جناب سید مرتضی شاہ صاحب اور دا دیر عزت اور دا قدر وڑ معزز علماء کرام دا دی کروج دا سیمی و دا دی چاپیر چل اسی دن کو لریو نزدین راغلی درنو ملمنو اللہ جل جلالہ سرد مادت واڑو جہان خوشحالی نصیب کا دا واحد شاہ سے بھی دا قادر شاہ سے بھی ابی محترم دی اللہ ابخی قبر دی اللہ جل جلالہ آسمندگان دی اللہ جل جلالہ صبر جمیل ورکی تاسو ټول ما خپی جنئی زما ټول عمر سفر کے تیر شو یا چار گرینیم کڑی دی لا کور شوی ندی نن اللہ تاسو سر نصیب کڑے ہو عرض شي کله موږ تاسو لور دارنګ الہ العالمین جل جلالہ دو قسمه ظرف پیدا کړی دي چې یو ته ظرف زمان ویلی شي او بل ته ظرف مکان ویلی شي ذل حجہ کی روزہ فرض نه ده شران راشي روزہ فرض شي حج دا حضور ذکر کا او دا سرور کونین تاجدار حرم بعد خلقو بدا سوچ پیدا شي چې ربیع الاول شریف تیر شو بس ذکر مصطفیٰ چې کم محافل هغه ختم شو نا میاشت به ختم شي کلونه به ختم شي وختونه به ختم شي داس یو وختو چې د کال آغاز نو شوی داس یو وختو چې د زمانه آغاز نو شوی ماضی حال او مستقبل لا جوړ نو د حضور ذکر روانو د سرور کونین ذکر روانو د زمانه تعلق د مخلوق سره دی او د الله ذات چې دی هغه د ماضی او د حال او د مستقبل نه مبرأ او منزه دی وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ دا عربو د کلام خائز دی چې کله په جمله کې الا لفظ راشي او د هغې نه وړاندې ان استعمالیږي دا به په معنا د نفي وي وَإِن مِّن شَيْءٍ نشته دی داسې یو څیز
इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही, मगर हागा तस्बीह द अल्लाह जल्ल जलालुहु कई। वलाकिन ला तफक़हून हदीसहुम, तासु दागी पर जुबान न पुई दा सवयल वाड़ी। हर जीरूह द अल्लाह जिक्र कई। आवाज राना गए गुरुना, आवाज राना गए सिंधुना, आसमान, ज़मका, इंसान, जिन्नात, मलाइक अल्लाह जिक्र कई। व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही। कुरान करीम न तपोसु के कुरान करीम से फरमाई मुं अहले सुन्नत व जमात यू, मुं तोल कुरान मनू, अल्हम्दुलिल्लाह वाला वन्नास पूरे कुरान मनू। कुरान करीम के अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। अल्लाह जल्ल जलालुहु और दहागा मलाइक, अल्लाह जल्ल जलालुहु सकई आवाज राना गए युसल्लूना अलन नबी। अरब फरमाई हर सी जमा जिक्र कई उम्दा अरब फरमाई कि माँ फरिश्ता पैदा करे तो हुजूर जिक्र कई कि फरिश्ता वजूद तरागले दा नो द सरवर कौनेन जिक्र कई। व मलाइकतहु युसल्लूना फेले मुजारे दे कि पहाल और मुस्तकबल बाने दवाम दलालत खई। और ददी अखबल कानून दे फेले मुजारे पर फेले मुजारे चे लम दाखिल शी दा फेले मुजारे माजी मनफी तयोसी चे लम मा पे दाखिल शी मुतकल्लिम पूरे खबर अदा उड़ानी उम्मीद लरी चे सिस्टा दे। और युसल्लून लफ्ज़ रागे और या पे लन दाखिल शु नो लन उड़ानी नफी बांधे दलालत कई कि हरगिज बदाकार दा सड़े उनकी दस फेले मुजारे के माना दा उस दी टेम के हाल लेते थे हुजूर जिक्र को मिनट तीर शमाजी शुआ मुस्तकबिल की शिकम मिनट रारवान जगह हाल शो पागे की दे हुजूर जिक्र शो आगा माजी शुआ द्रे मिनट पर मुस्तकबिल के आगा ब्या हाल शो चे पद्रे मिनट की दे हुजूर जिक्र शो द्रेवान मिनटू नमाजी शो सलोरम ब्या हाल जोश न माना स यानी दास सेकंड निष्ठा सेकंड पसे दासे सेकंड निष्ठा पर मिनट पसे दासे मिनट आवाज राना गए पर मिनट पसे दासे मिनट निष्ठा द घंटे जिक्र रुस्तु दे द शवारो जिक्र रुस्तु दे द म्यास्तो जिक्र रुस्तु दे द कलुनु जिक्र रुस्तु दे काल द म्याश न जुड़ीगी म्याश द शवारो जुनु न जुड़ीगी शवारो जुनु द घंटे न जुड़ीगी और घंटा द मिनटू न जुड़ीगी और मिनटू न द सेकंडू न जुड़ीगी। तो कम टाइम नशे अल्लाह जल्ल जलालहू द कायनात इब्तिदा करेदा नो द कायनात इब्तिदा द जिक्र मुस्तफा न करेदा द कायनात इब्तिदा नारे रिसाला शान मुस्तफा मुतवजी हम आप खबर आप गए तासो आउज़ मुंग पूछ नु खुशहाल शम तासो यो बल तो गुरु नु मासर बिया गम पैदा ही डेढ़ पसु पोई नु शु तासो पूछ है अरादे दुल औरई अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू फरमाए व रफअना लक ज़िक्रक और तकड़े उस्ताद पारस्ताद करी
ابن ماجہ حدیث مبارک دا مدینی منوری دا جانان راخلی حدیث قدسی رب العال فرمائی وجعلت تمام الایمان بذکرک معیا وجعلتك ذکرا من ذکری فمن ذکرک ذکرنی اللہ اکبر وجعلت او ګرځولې دې ما تمام الایمان ایمان محل کمال ترسی یہودی یو اللہ منی کدو منی آواز رانا گئے زم یو منم یہودیم یو منی آغا کافر دے زم مسلمانم یہودی کافر دے زم مسلمانم پا وحدانیت آغا مسر شریک دے یہودی عقیدہ دادا چھے اللہ یو دے زمویم اللہ یو دے آغا کافر دے زم مومنم آغا کافر دے او زم مومنم عیسائی دا اللہ وجود منی آغا دا عقائد و جہان پا مقابلہ کی عیسیٰ علیہ السلام نے دمر ترجیح ورکڑی دا کہ دا اللہ زوے و تویلی دی دا اللہ زوے و تویلی دی عیسائی مومن ندے یہودی مومن ندے تزانتا مومن والے وے اصل ٹکے شکم دے اگر ٹکے دا دے وجعلت تمام الایمان بذکرک معیا محبوبہ ایمان بہاگا چاہتا ملاوی گی کہ زمان ذکر سرسازی ہو آواز زمین رانا گئے کہ زمان ذکر سرا ستازی کو رکی وجعلتک ذکرا من ذکری او محبوبہ تو ما دخل اذکارون یو ذکر گردولے چستا ظلفی چایادی کی دا سوچی زیاد کھم چستار و سار چایاد کی دا سوچی آواز رانا گئے وجعلتک ذکرا من ذکری خبر ابانے پونے شوئے وجعلتک پدی کے فائل و مفعول بارے دی پدی کی چیدہ کاف کم دے دا کم سے نصب پر آگلے دے دیکھ مفعول تا اشارہ دا وجعلتو او گرزولے میں دے کا تو ذکرا من ذکری ستا ذکر محبل ذکر گرزولے دے فمن ذکرکا ذکرنی محبوب شستا ذکر چوک دا سے شوچے دے زما ذکر کرے دے دا سے شوچے ادم علیہ السلام شیس علیہ السلام راغواری علامہ عبدالباقی زرقاری رحمہ اللہ فرمائی ادم علیہ السلام بچے رو گفتلو بچیا چکل دا اللہ ذکر کری ورسرد محمد رسول اللہ ذکر کبا زکاة و مولا فرمائی علمو اولادکم ثلاثت خصال اولاد لا اولاد تسو خبرو خواہ حب نبیکم اولاد تا اول دا حضور علیہ السلام محبت ورکا وحب اہل بیت نبیکم اولاد تا دخل پیغمبر دا اہل بیت ورکی وتلاوت القرآن او اولاد لا دا قرآن مجید دا تلاوت ترغیب ورکی سو خبری دی جی نمبر 1
د سرور کونین محبت د سرور کونین محبت رشتے پہ دی محبت جی دا عشق ابتدا محبت نے کی گی دا عشق ابتدا دا دی اول سٹیج چی دینو محبت تے دویم سٹیج دا دی چی کم دینو آگا عشق دے اور دریم انتہا دا دی چی کم دینو آگا جنون و لیول تو دے آگا سے شیرے آگے تا جنون وی دا مجنون خپل نامه گورے مجنون ندا دا دنم قیس دے لا راوستو اور پدی حجر اسود و تلاس کی خودو چی بچیا پدی حجر اسود لاس کی او آیا الہی تبت عن کل المعاصی الہ العالمین دما دا ہر سنگ گناہ نہ توبہ دا ولیکن من حب لیلا لا اتوبو او کدا لیلا محبت گناوی تو پدی حجر اسود دا تلاس کی دم و قسم خرم چی دا لیلا دا محبت دا گناہ نہ توبہ نو باسا کدا لیلا محبت گناوی نو دا دی گناہ نا اسی پا ایمان ہوئے کدا سرور کونین محبت گناوی تاسو دا دی گناہ نا توبہ باسے بیا مواد رانا گئے کدا سرور کونین محبت گناوی گورے مونگ دا دی گناہ نا توبہ نو باسو تو وہ پا مہر سنگا آواز کے چی دا دینا رو کو پدی گناہنگار شو پدی گناہنگار شو پدی گناہنگار شو زه په دې ګناه ګنده خیمه زه په دې ګناه ګنده خیمه تا ته به ګناه ښکاري زما خو په ایمان تازه کېږي زموږ خو په ایمان تازه کېږي راځئ ګل وورئ مولا کریم فرمایي یا ایها اے بنی نو انسان قد جاءکم برہان من ربکم پتہ کی سر راغلے دے تاسو تدا اللہ لجانب لوئی دلیل دا قید و جہان ذات مبارک لوئی دلیل دے کم دلیل دے اصل کے چھے تداوے اللہ شتا دے اللہ موجود دے آواز رانا گے یو اللہ منے داغا ذات ملیدل دے آواز رانا گے داغا آواز موریدل دے داغا ذات مسکل دے چتا محسوس کرے مجھے لاس پہ لگے دلے دے سکلے مو دے داغا دا ذات خوشبو راغلے دا دے طویل شی حواس خمسہ حواس دا حس جمع دا خبر اپوئی کسے حواس خمسہ پا دی خدا اللہ ذات نشی ثابت ہو لے دا اللہ جل جلالو دا ذات داغا وحدانیت منل تا دا کلمہ میں چھے لا الہ الا اللہ دا ہوئے چی نشت دے لائق دا عبادت سوا دا اللہ نا تانے سڑے تپوس گئی چی آیا تا پتشتا دے چی توے اللہ کم دے تا اللہ لیدے لے دے نو تو جواب کے ویلے چی دما دلیل محمد رسول اللہ دما دلیل آدم علیہ السلام فرمائل اللہ یو دے آدم علیہ السلام نے تبوز کتا اللہ ہی دلے جاوی وہ فرمائی ما اللہ نے دے ہی دلے نوح علیہ السلام نے بختنو کا تاسو اللہ ہی دلے وہ فرمائی ما اللہ نے دے ہی دلے آدم علیہ السلام نرا والا عیسیٰ علیہ السلام پورے ہر نبی دا اللہ دا وحدانیت ناری وحیلی خو اللہ ہی آواز را نگے بیا سرور کونین دا مدینی منوری جانان فرمائی
अल्लाह यौ दे महबूबा چې تاسو وای الله یو دی دا خو 1,40,000 پیغمبران ویلي هغوی خو الله نو لیدلې هغوی خو الله نو لیدلې تاسو وای الله یو دی سرور کونین فرمائی مال جبریل علیہ السلام راغلے ما دے ویلی دی اللہ یو دے خود عمر قدر خبر دا چید میراج پشپمی جبریل علیہ السلام پر صدرت المنتحا کی خط پریخے او زلا مکان تتلے ما رب لی دلے موسیٰ علیہ السلام بطوی تور باندے ولالے رب ارنی مولا کریم ما تزال خایا انظر الیکا زستا طرف تگورما موسیٰ علیہ السلام رب تو فرمائل ما تزالو خایا زستا طرف تگورم مولا کریم تو فرمائل اے دما کریما لن ترانی تما ہرگز لیجے نشیہ تما ہرگز ولی موسیٰ علیہ السلام نے خدای خپاو ناراض ہوتی نا مولا کریم تا وجه کی سبب سدے زخبل جلوہ پا دی غر غرزوما کوئی دور زما جلوہ برداشت کلا نبی دما کریم تا تمخبل جلوہ خائما فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا کله چې مولا کریم په کوئی تور جلوه غرزولا جلوه پسو غرزولا دکن وخر جعله دکن اغا غر خوریزه ریزه لاړه وخر موسی صعقا موسی علیہ السلام د خلین یو چغه وته به هوش را پریوت الله ما الفرق بین الکلیم والحبیب مولا کریم پا کلیم و حبیب کی فرق سے دے کلیم آغا سوک دے چی دا اللہ جلوی لی دلی ندا بے ہوش را پریوت لو دخلین چغر پورت شلاغت کریم ویلیشی حبیب آغا شاد ویلیشی چھ پلا مکان کی وطرم فرمل خودن منی ادن منی لگ رانیز دیشا آواز امینی رانا گئے ادن منی لگ رانیز دیشا لگ سرور کون دا مدینی منوری جانان فرمائی ز مولا کریم تا دمر نزدی شما ما یلیق بشانه چی دا اللہ دا قدرت لا سن زما دو دو پم یرزل گید دا
الہ العالمین د قدرت لاسونه داغه د شان لایق موږ د الله د جسم قائل نیو ښا موږ د الله د جسم داغه د شان لایق نخو سرور کونین بیهوش شو نه د مدینه منورې د جانان د خلین آواز پورته شو یو د مدینه منورې جانان چې د الله د ذات لیدو قابل دومره لوی محبوب دی نو هغه رب لیدلې دی هغه رب لیدلې دی توجه به غواړم یو دوه خبر درته کوم دوه ډېرې نه یو د سرور کونین تاجدار حرم او د عظمت او د بزرګۍ یو تعصب دی تنگ نظری ده او یو حقیقت دی حقیقت نسترګې پټیږي आवाज رانغی نور راخی چې سحر کنه دا خو حقیقت دی کنه یو سړی ته د نور نه منم خو یاړون دی یا سے بے ځای لګیا دی سرور کونې د مدینه منورې د جانان ذات او ګورا برهان دلیل ته ویل شي نو عقاید و جهان د الله د وحدانیت دلیل دی بیا د سرور کونین نبی دی بیا ځان خپل دلیل لري نو بیا د پیغمبر دلیل معجزه ده بیا د پیغمبر دلیل د نبوت دلیل څه شی دی معجزه ده د نبوت دلیل چې دی دا معجزه ده معجزې الله رب الجلال انبیاء ورکړي دي خود مدینه منورې د جانان په ځان شان دی حضور مبارک په ځان شان دی ولې علماء فرمای چې د ټولو نه زیاتې معجزې چې کومې دا د موسی علیه السلام وي نه نواله لسو پورې معجزې وي نه نواله لسو پورې معجزې وي د دې نه زیاتې معجزې بل پیغمبر سره نشته یو د مدینه منورې جانان دی د موسی علیه السلام معجزه څنګه و پته نشته سبا کېدل سپږې به پیدا کېدې سبا پیدا کېدل تاسو ته انکو کې څه وایې نه نه سپږې دومره پښتو ټکې دی انکو کې به وې بس صحیح شو زه پرې نه پوهېږم صفا خبره ښه ده سپږې به پیدا کېدي چند خان به پیدا کېدل قرآن کریم په دې ګواه دی گل خان با پیدا کېدل د وینو سیلابونه براتل طوفانونه براتل معجزې وي خو د خلکو د هلاکت سبب معجزې وي خو د خلکو یو د مدینه منورې د جانان معجزات وي او هزارونه والا تر 12 پوری دا د مدینه منورې د جانان معجزات دي وزرونه والا تر 12 پورې د سرور کونین خپل معجزات دي چې څوک د ما په خبره پوه شي غلط سبحان الله وایي دا قید جان معجزات څومره دي د وزرونه والا تر 12 پورې او په دغه 12 معجزاتو کې یو معجزه قرآن دی قرآن کریم د سرور کونین یو معجزه ده قرآن کریم د سرور کونین تاجدار حرم یو معجزه ده یو بیا په دې یو معجزه کې 6,900 معجزات دي قرآن کریم ځان یو معجزه ده هغه 12,000 معجزاتو کې
यो मोजिज़ा कुरान दे और पति यो मोजिज़ा के शपथ जर उसो मोजिज़े प्रति कमाल दे करने दे। हाँ आवाज रहा न गए मोजिज़ा सत्ता वही मुकाबिल आजिज़ कवल मुकाबिल कि अकल और सोच हगे आजिज़ पाती शी वह द कुरान करीम द हर्फ पर बदल के चा मुकाबिल की चा किताब निकल ले दे आवाज रहा न गए निकले शी पर माना और पर मकसद रसी जो सड़े पर अलिफ लाम मीम न पुईगी दे बद कुरान से मुकाबला की तो शिवानी आवाज रहा न गए तासु को बड़ी तर्जमी को बता सो डी कड़ी भी शक में ना दे कि मुंजरा बम कवई तो ना लगे जे तासु दा ज़वाने ज़लमे कुल ने दे दा टोल शपनेट तनासवी और द सहर मुस्ती बिया लाड़शी ता जमा पे खबर पोन शवे दत यो टके कम यो टके दा बो रेखा अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू जिब्रील अलैहिस्सलाम की कल पैदा करो जिब्रील अलैहिस्सलाम पर फरिश्तों की निर्यात दे मौला करीम ते दरखास्त क मौला जद ढेर खस्ता पैदा करे दी शुक्राना की दो रकात मुझको सो रकाता रब फरमाए लोका शुक्र अदा क्यों का जमा शुक्र को चुक अदा की तो खुशहाली के रब फरमाए जिब्रील अलैहिस्सलाम मांझ तो दे दो पर यो रकात की 20,000 साल वलाड़ो द्वेम रकात की 20,000 साल सुमरशु दा सिर्फ द उद्रेदो कलुने दी अद सजदो कलुने पर की निरी शुमारी ली सिर्फ द उद्रेदो खबर कई लंबी रकात की क़ियाम 20,000 साल करे दे द्वेम रकात की क़ियाम 20,000 साल करे दा कौमे उद जलसी और द रुकू जिक्र पर की निश्ता कल द्वारा का तमुज़ को सलाम कर दो मौला दाखबल बारगाह के कबूल व मंजूर कर फरमेल मंजूर दे मौला करीमा दबी अजल सुमर दे मौला करीम फरमाइल दासी इबादत नहीं अभी फरिश्ती करे और नवस्ता पशान की को ए जिब्रील अलैहिस्सलाम द पैगंबरानो पर फिर इसकी जमायो आखिरी पैगंबर बरादी चिन्ह मुबारक में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दाग उम्मती जी दस हर मुज अदा की हग बरकात भी जमात सरवर कोने उम्मती हग बरकात बद सुजुन न डकली पकी बे तुम सुचु न कड़ी तो ये क्या ले मानसे कि जमुंगा टिकी डीरवी कि सूचू न डीरवी रिश्ता वो है द मानसे टिकी डीरवी कि सूचू न डीरदी सूचू न डीरदी आ वलाड़ दल के पके रोज के उगर पारीपुर के और ब्यादा गमुज खुदे तोड़ाने के खुदा दा कबूल की ना खुदे बताती चावत तो सोचू के जिता कड़ी सीधी तकम देवी तकम दे कर देने कदा से न दे जी दागा दा सोचनु मुंजाय दागा दा वसवसु मुंजाय जिब्रील अलैहिस्सलाम मात तुम रखूब दे चिस्ताद दे सलवेख दो दरुकानो इबादत सवाब द मदीने मनोवरी द जाना द उम्मती द सहर माजत रसी सुभान अल्लाह
جبریل علیہ السلام عرض کړ مولا چې دومره اجر دی نو تا خو به خامخا څه ورکوې به هم که نه رب فرمایل یو کور به وله ورکړی دی خو دا به د سرور کونین د یو امتي کور وي جبریل علیہ السلام 600 وزرې لري یو مشرق نه تر مغربه پورې متوجه زمونږ د میلاد مقصد هم دا وي چې د حضور شان بیان شي د حضور د امت شان بیان شي او را روان زلمه کل ینګ جنریشن چې دې سره د خپل ځوانۍ احساس پیدا شي لکه د ځوانۍ عمر چې دی دا بهار دی بهار په اونه باندې کال کې یو ځل بهار راځي یو ځل خزان یو ځل بهار یو ځل خزان خو په انسان چې یو ځل بهار تیر شي دا بوډاګانو سم پته مدي بیا بهار راځي بیا شباب راځي زما به خبره پوښ به د ځوانۍ عمر چې دی دا بهار دی کدی کې دې ځان وپېژند پورې په ځوانۍ کې چې کوم سړی د دنیا ګټه ونه کړي نو بیا په بوډاتوب کېږي نو چې په ځوانۍ کې عبادت او بندګي ونه کړي نو په بوډاتوب کې خو هغه لیونه چې کوم دی نو هغه نه بیا ښه سړی جوړ شي چې ته غار کې پروت وي ځکه چې هغه ماته نشي کولی ښکار نشي کولی منډه نشي والی زما په خبره پوهېږې راځئ ګلونو واورئ د مدینې منورې د جانان شیطانو واورئ جبریل علیہ السلام له الله 600 وزرې ورکړي دي څو وزرې یو وزر مشرق نه تر مغربه څه په خیر را لئ تاسو هم ډېره علاقه ده نو خدای به رضا کې خدا مخلوق رانه نشي رضا کولی دا مخلوق نه رضا کېږي دا نه رضا کېږي الله دې رضا شي هم د دې خلکو خدمت کې الله پروت دی هم د دې خلکو په خدمت کې د الله راز دی هم په دې کې خیر پروت دی حدیث مبارک کې راځي په ورځ د قیامت به الله بنده ته فرمایي چې بنده زه بیمار وم ته زما تپوس له راغلی وي دا سړی به حیران دي چې خدای چېرته بیمارېږي چې یا الله تو ما خو ایمان دا دی ستاسو دا بیمارېږي رب فرمایل زه نه بیمارېږم خو هغاون کې سړی دی بیمار و چې هغه له ورغلی وي نو کېدای شي هلته زه بیا مونتی وي کېدای شي هلته ته زه میلو شوی وي الله دې موږ تاسو نیکان کړي ستړي خو نه ما خپل خبرې ما لا شروع کړي دي د سرور کونین 2 خبرې به کوم تاسو ته ما ویلي دي او دا ما د شرف سره چې مولانا صاحب د الکان نصر د سحر موس پاتې کیږي لاره باندې وي تاسو کوی مرتضی شاه صاحب جبريل علیہ السلام عرض کړي یا الله مادد دغه بند کو خایا ناغه وزری دنیا کې نشي پرانسته دنیا کې وزری نشي پرانسته ځکه چې د سرور کونین دربار ته بوه راتلا یا به جرس ټنګې ده جرس په شان आवाज براتلو یا به داسې محسوس کېده لکه د شاتو مچۍ چې یو طرف ته روانې وي هغه سیل روانې که د شاتو د مچو سیل چې روانې هغه شور تاسو اورئ که نه اورئ هلکه مچۍ تېره شوې چې ته لاړې وئ نو داسې شور به راتلو راځئ ګلونو واورئ جبریل علیہ السلام کا رب فرمائل جبریل الوزر کلو کا والو زپدی جنتونو کې د جبریل علیہ السلام وزر کلو کې چې کولاوی کړه فلاکه ولا ورکو نو د 500 کالو په مزل لاړو چې به وزر را غونډې کې بیا د 500 کالو په مزل لاړو وزر کولاوی دو بندې دو کې 1000 سال مزل به کو په دغه مقدار باندې 300 کال والوته 100 کاله چې 300 کال والوته
मौला करीम जल्ल जलालहू तपसजद बाने प्रेवतलू मौला करीम आमा खुदरे सौ काल मजल को ताचे द सरवर कौनेन उम्मती लकम कोर वर कड़े दे दागे फेमी सी तरह रसेदम मौला करीम तो फरमाए जिब्रीला उस्मा द सरूर का सान सुभान अल्लाह वे खुदा दी सरूर ल खैर वर किया जिब्रील अलैहिस्सलाम दारिश बक्स व वजरी चिशबक्स व नूर दरकमा दादरिस व काल वालवती और बक्स व वजरी नूर दरकमा और द्रिस व काल नूर वालुजी माची द सरवरी कौने उम्मती लकम कमलवर कड़ीदा दहावे बंगली हवे लैल सदी सी सब मुनरसी सरवर कौनेन ताजदार हरम मोजिजात दीर जियाती असी ओ खबर तो कम इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमहुल्लाह फरमाई नंबर 1 द्वयम द मिश्का शरीफ हदीस मुबारक जत बयानुमा मिश्का शरीफ हदीस थे मदीनी मुनव्वरी माहौल दे अल्लाह मुसरदमा मदीना मुनव्वर नसीब का मदीनी मुनव्वरे माहौल दे योशपन के दे गड़ी सरई योशपन के दे गड़ी सरई गलत तरफ न उसमारे रागे च गलत तरफ न उसमारे रागे नो पदे गड़ो हमलों को बस यो चूचा तक असमारे मखी औशपन के और पसी तरसदे और पसी मंडो वाला द अल्लाह का हर कार के द अल्लाह हिकमती दसमरी द खुले न गड़ा प्रे होता चिदा से लाड़ अगर पसु को दे दनो दसमरी द आवाज वर्क दिशपन की ले शेषपन किया ता जमा द खुले न दा जमान वड़ी वलू शकोला ज चिदानो खुरम ज बसोखरम ता जमा द खुले न जमा खुराक शको बच्चे दे दसमरी खबर और په دبانې وخت ودرېدل چې خدای د زمری په خله کې خیر دا خو خبره کوي یار سړی سوچ کې پرې وته زمری ور سره خبرې کوي دې حیران شو هغه زمری وته د غره د سکي نه وای شي ما ته حیرانی ګما माता पता जो कि मपयूजा जद दिन जियात तात ताजुब खबर कुमा दगे मखा मखबा दैल वर्षा पदगे अबादे की यो जुमात दे पहाड़ी जुमात की दतूर जुल्फुखा वन्नास दे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की तशरीफ फरमा दे असहाब के नगिर चापीर नाज़ी अगला वर्षा तुमरे इंसान में तर क़यामत चिकम हालात रा रवान दी अगला ग्यार खुल मत बयान नारे तकबीर नारे रिसाला शान मुस्तफा بار تاسو چې دماغ له روجي پخکړی دی ماشومان تر غړ شو دی غوبل جوړ کړي دی ابار وړو ته ګوره اسه حال دی
هر ندی پوری کورانی گلنو ووري شپنکی چې دغه زمری خبره وورېدي نو دی ول आवाज ورکړي زمریا ما خو رسول الله مبارک للیږي واسطه چې زه داسې لاړ شم او ته په ګډو رانه شي واسطه چې زه داسې لاړ شم او ته په ګډو راشي هغه ول جواب ورکړي کله مدینه منورې جانا لورځي نو دا مې در سره وعده ده دا مې در سره وعده ده چې تر څو نه راغلی ستا د ګډو به زه څوکیدار یم ستا د ګډ او که هغه محبوب لذي الله اکبر الله اکبر الله اکبر چې کله د دا ټکې وره بس روان شه د سرور کونین دربار لوځي هغه یو داسې دربار دی ګلونو چې د دغه دربار نه عزت ملاويږي محبت ملاويږي شجاعت ملاويږي صداقت ملاويږي عدالت ملاويږي سخاوت ملاويږي شجاعت ملاويږي الله جل جلاله رضا ملاويږي مینا ملاويږي د مدینه منورې د جانان دربار راغې الله اکبر تاجدار حرم تشریف فرما دے صحابه منس کی دا سړی وای چې ځکه په جمعات ورننه وتم حضور مبارک فرمایل صلو ادرګه عادت ودرګه فوصفوفکم صفونه برابر کړئ منځ چې ما منځ عقاید و جهان تر وړاندې شو حضور علیہ السلام فرمایل کم ځای نه راغلی چا راغلی کم ځای نه راغلی چا راغلی وې دشتو نه راغلی مو زمری راغلی سبحان الله دشت نه راغلی مو زمری راغلی یو زمری زما په ګډو حمله وکړو چې ما منډه کې هغه आवाज راکړو چې ما لمر آزاده سي لاړ شه سواری کونین د مدینه منورې د جانان د دربار نه فیضیاب راغې سبحان الله عرض می دې پورې کو چې د ځنګل زناور دو ګورا او د قریش او د هغه کافرانو تعصب او نظرې تو ګورا سواری کونین جناب محمد رسول اللہ کولو ہے دا اغه وقت دور زناور بلګ راوایو دو زناور او د دې دور د زناور سره به مخامخ کو چې دا زناور خدي کاغه زناور خدي خبره باندې خو به پوهیږي امام جلال الدین سیوطی رحمه الله فرمایي چې د مدینه منورې د جانان دربار ته درازګوش راغې موږ تاسو ته پښتو کې خر وایو خر راغې نو حضور مبارک ته ودرېد چې ودرېد نو عقاید جهان ته عرض کوي خدا ما دا خبره چې دی کې دوه ټکي دا وره خیر دی بیا به تاسو نه تاسو کوم خو رښتیا به د خدای کور کې به ناسي ښه او عجیب ټکی دی وره د چې کله یو سیس ګورم نو داسې آګه دوړو پیچھے چوڑ کار نه کوم هر ټکی ته ګورم د حضور سره نسبت دی کې راز څومره دی د سرور کونین د زمانه سره نسبت چې دی کې راز څومره دی هغه زناور د مدینه جانان ته عرض کوي اے د الله رسول خاتم النبیین سبحان الله تاسو خاتم النبیین یی
زه چې په کم نسب کې پیدا شوم دا ځناور ورته زه چې په کم نسب کې پیدا شوم نو زما آبا او اجداد داسې زه ورپسې نو زما نه وړاندې زما پلار د ما د پلار نه وړاندې زما نیکه د ما د نیکه نه وړاندې زما غور نیکه نو چې زه په کم نسل کې را روان یم نو زما نه وړاندې زما اویو مشرانو د اویو پیغمبرانو خدمت کړی دی اواز د مینې رانغی دغه مسله ده تاسو کې ګوره چې کله خبره کومه هغه دا شی دی زما نه وړاندې پلار نیکه او بیا د نیکانو دا سلسله تر اویو اباو اجداده پورې زه داسې مشران لرم چې هغوی د اویو انبیاو خدمت کړی دی هسې د حیرانتیا خبره ده که نه ده ما جواب راکړئ ستاسو غور نیکه څه کار کو یو خو پلار یې که نه یو نیکه دی یو غور څه کار یې کو پیژنې بیا د هغه نیکه پیژنې چې څه کار یې کو یا ووایو یا نه ووایې تاسو خپل نیکان نه پیژنئ ما تا ته خپل نیکه نه دی معلوم او هغه عرض کوي یا رسول الله تر اویو پورې د ما په نسب کې مشرانو د الله د انبیاو خدمت کړی دی زه چې کله دې ځای له راشم زه یو ټکی کوم بې عقله څیز د عقل والا حیران کړل بې عقله څیز اواز رانغی بې عقله څیز د عقل والا حیران کړل او داسې دا خبره خو نه ده خبره خو سره ده چا کومه د مینې خبره ده سرور کونین تار کئی یا رسول اللہ سان اوڑانی زد یو یہودی سراؤما زناور مسلمانو ہندو پیجنی آواز رانا گئے مارغا ہندو مسلمان پیجنی ولی خود خود نہ پیجند هدهد نه پیژني سلیمان علیه السلام چې کوم مارغه و هغه نه پیژنده چې بلقیس د چا عبادت کوي اواز رانغی د انور عبادت کوي په خدای یقینو که تا سره پدې خدای مکه که تا سره پدې پور کې لس زره هندوان اوسېږي په خدای که ته پته ولګي چې دا هندو دی که مسلمان دی تا ته اندازه نه لګي او هغه په یو سیل لاړو او چې واپس راغی دا خدای پیغمبر ما خو یو زنانه ولیده او د هغې لوی عرش دی هغه د هغې قوم چې کوم دی انور ته سجده لګوي عقل حیرانوي که نه په ایمان یې ووایه یو سړی انور ته سجده لګوي نو دی به اسمان ته خیږي خو په ځمکه به لګوي که نه نو چې سړی په ځمکه سجده لګوي او تصور کې خدای انور نیولی چې انور زما معبود دی ته د هغه د تصور نه نه خبر چې د سجده چاته لګولې ده دا پته یو د سلیمان علیه السلام مارغه هدهد ته لګېدلې ده چې هغه انور ته سجده کوي په دغې حواله را روان یم دې خبرې لا سفر کونے د مدینې منورې جانان ته عرض کوي محبوبه ستا نه وړاندې زه د یو یهودي سره ومه ښه خوراک به یې راکو ښه خوراک ښه ساتلم خو چې کله به ما ته رانږدې شو زما په شا به کېناستو نو چې ما به په دې برخ دولت ووو نو سړی به مې لرې وغورځاو چې ته څوک یې چې زما په شا کېنې بیا به زه دلاسه کم خو چې دی به سورلۍ ته میدان جوړ کړ نو داسې ځای ته به مې وویشتو چې بیا به ما له نږدې نه راتلو چې څو ورځې مې دا کار وکړو نو وایي مالک مې لرګي ته ګوتې کړې چې لرګي ته یې ګوتې کړې نو راته یې ونیوه چې راته یې ونیوه نو ویې وهلم د خدای پیغمبره بیل اندام یې رانه وټکاو خو ما ځان ته نه دی پرېښی ځکه چې زما اراده دا وه
چې زه به د الله د نبي سره ملاوېږم، زه به د محمد رسول الله سره ملاوېږم، زه به د الله د نبي خدمت ته ودرېږم. یهودي زه ستا پلیت وجود د خپل وجود ته نه پرېږدم، ته به ماله نږدې نه راوې، زه به د محمد رسول الله خادم جوړېږم. د مدینې منورې جانانو تو فرمایل نامه دې صدا هغه زناور وتار کوي یا رسول الله یزید می نوم دی، یزید نامه مې ده. حضور فرمایل دا ما دا نوم خوښ نه دی، نوم در باندې بدلوم. ای محبوب زما به سنومي؟ حضور فرمایل ستا نامه یعفور ده. سبحان الله. ستا نامه ستا نوم یعفور شخه. د سرور کونین دربار کی بچو 24 گھنٹی بلاړو، هاغلته بهر به ولاړو، سرور کونین ته به کتل. صحابه کرام به دننه حضور سره ناستو، چې کله به د سرور کونین تاجدار حرم تنهایی کې شو، نو دا زناور به د حرم شریف دروازې له نږدې راغی، شراب غیر حضور مبارک ته به وکتل. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به تو فرمایل یا پورا ورش عبدالرحمن ابن عوف ته وایي چې حضور علیه السلام دې غواړي. سبحان الله. ورش عبدالرحمن ابن عوف ته وایي چې رسول الله مبارک دې غواړي. ورشا امیر حمزه ته وایي چې رسول الله مبارک دې غواړي. ورش عثمان ذی نورین ته وایا تاجدار حرم به ورته نوم یادو، یعفور به د هغې صحابي کور ته ځان رسول. خو اواز د مینې رانغی او د هر څه غواړي مینه، د هر څه غواړي مینه. او زما او ستا محبوب دومره د مینې خاوند دی، دومره د مینې خاوند دی، په خدای یقین وکئ، دومره د مینې خاوند دی چې شپه وه او حضور علیه السلام را پاسېده. چې را پاسېده چې ویې کتل داسې د مدینې منورې د دې جومات ته چې راووته، د دې قبا په طرف باندې سړی ځي، د دې طرف باندې یو نری نری رڼا ولیده. چې نری نری رڼا یې ولیده، شپه وه، تاجدار حرم رڼا پسې روان شو. رڼا له ورغی، رڼا ته چې رسېدلو څو قدمونه پاتې دي، د جړا اواز راغی. څه شی راغی جي؟ د جړا اواز راغی. تاجدار حرم په جړا پسې روان شلو. هغه دیوال لورغه ویکت یو ظلمه دے بربن وجود، صرف پخبو کی لنگ دے شای بربن دا لگیا دے پتورش پبانی میں چنتاوئی. دانی اڑکئی محمد الرسول اللہ نزدے ورغے. وی ظلمیا ولی دی جڑی دی زوان خوب مزدوری نجاڑی. ہوا یا تا کم در در رسید لے لے دغا ظلمیا قیدو جہان میں پی جڑی چی دادا اللہ محبوب لے. تاجدار حرم کی ظلمی تو ہوئی وائے سوحجدہ دیوت عرض کئی صاحبا زچی کم آقا پا پیسو اخستے ما زیتر نن تاریخ خوب تنیم پریخے. ټول ورځ را باندې ساروي سرئ
सहर नवाला तरमाजी गरटोलो रस्तारो पसी मंडिवा मखामेदा अरमान विकटल बलाशम आराम बोकमा मखाम शिराशम मालिक रात दानी बोरई की रात वैदा ओढ़कन ब्या बसमली जजी हग दानी ओढ़ो कोमा ब्या सहर राशि सहर रणा सरमी ब्या सारूप सिवली तोलो रसारू सरोमा द्वे मिश्किल कूर तरागल मावे जन्म बआराम कम किरागम जयरत दानी खिवी चिदा दानी उड़कवा द्वे मशिब विमुरुन करला पदरे मौरद बानी सारू बसिलाड़मा स्वाहि बद्री उरजी और दृष्टि माट के खूब नरे करे नंदडीर सोमानी नतिबिनी वलैमा टोल वजुद में पलड़ दे माँ मालिक तो बिनी वलैमा वजुद में गरम दे मालिक राना दगाड़ी न कहीं सुविस्तलो बहारे दी परखी तकीनो ले माँ वेदामी चल बताववी दमदनी मनोवरी जानान व तो फरमायल जजलमियत कटता खीजा स्ताफजे बजबी चलता तापजे बजमी चलताऊमा दमदनी मनोवरी जानानी चंतकी नासलू तोल शैदारी उड़की सहर जी सरवर कौने रुखसती दो जल्मी तो कत खूब बाने वर्ग ले सरदाद मदीनी तिन लाड़लो द्वे मशपमा सुल्तान की ब्या मोहम्मद रसूलुल्लाह तशरीफ रोड़लो अक़ैदो जिहाद जल्मी तो फरमाइल जल्मी अकट तखीजा जल्मे वही जकट तो खीजल हुजूर मुबारक ब्या में चनत उकरला द्रेम स्पील दमदनी मुनव्वरी जानान प्यार आगे दमिनी आवाज रा लगे यौद मोहब्बत आवाज बुलंद रा के सुभान दमदनी मुनव्वरी जानान की द्रेम स्पील आगे द्रेम स्पील आगे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द्रेम स्पील दमदनी मुनव्वरी जानान तशरीफ रोड़लो दाजर में वतवै स्वाहिबत सूकी पल पे जन गलीरा सरोका आखो मौला फरमाइल जमा पी जन गलिस्ता आराम दे जमाज अरमान दादे जिता तसुकूनो आराम मिलौशी वे नस्वाहिब उमरात अखलसो की हुजूर अलैहिस्सलाम तो फरमाइल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हाँ गजल में चिनी चिनी तनासुर आगे दमदनी मनोवरी द जाना पतद मुनुके की नासो हग गुल चिबला अंदर लशरमी की हग हुस्न खूबा अंदर लशरमी की फिदनाज़े खंदा दिराशी फसलू लबू
जन्नत न गिरे द्वार नशर में छिद ज़ुल्फ़ी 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 बलग़ المولى بكماله كشف الدجى بجماله سنت جميع خصاله صلوا عليه وآله छिद ज़ुल्फ़ी फजबिर का लख्वारिशी हम अख्तुल दकिरान दर नशमी ज़दिज़ार शमा दतुर सुरगु यारा छिद सुरगु खावंदान दर नशमी पजामा पजामद वकीरई हागल बादशाही के दस्म की बादशाहान दुर नशरमी छिप सर दिताई दखल में नबुवत ग्रू दजन सर नूर सलार दर नशरमी फवड़ज बजिस्तान आसिफती दहसीन सी जुबान दर नशरमी मदीना रहलो इज़ड़गिया खुशाली का यार न कुर्बानी का दगदी नरमाए यार न कुर्बानी मदीना रखलो इज़ड़गिया खुशाली यार न कुर्बानी यार दगादी नरमान यार न कुर्बानी यार यार न कुर्बानी सड़की असगी की दादाशना वतन दे सौदा दलीने उकड़ा दादिल रुबा वतन दे दस्ती लदी उनकी दिल भरता लोगे की दस्ती लदी कुर्बानी अब जन दोनों जुदा दाखल दिल दावित उसवर लराखली दा बुलबुल पाशान जगीगा उसवर लराखली दा बुलबुल पाशान जगीगा याद कुर्बानी
रोजी की अरमान सरदार नबी वो सरदार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान कमर जमाई लरी बुलंदाई दरब पधर की कदर मरदा मौला लिखड़ी पकुरान की सीबत ना सरदार नबी वो सरदार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान zaman बजरस्ता जरौली अरमानुल्ला सरदार नबी वो सरदार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी कल्ला बदर ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान मुक़द्दस किटुल नबियाना दावर अस्ताश मुगदियान तशवी इमाम दर पसी उदरी दल सफना सरदार नबी वो सरदार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान लम्मा बजरस्ता जरौली अरमानुल्ला सरदार नबी वो सरदार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान लाडली पूरता पास असमानता ब्याद असमान ला मकानता कड़ी दितादा पकल्ला सारा राज़ना सरदार नबी सरदार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान सल्ला बजरस्ता जरौली अरमानुल्ला सरदार नबी वो दिलदार नबी कला बदल ज़मान ख्वार नबी गला बदल ज़मान वो दिलदार नबी गला बदल ज़मान वो गम ख्वार नबी गला बदल ज़मान लाड़ लस्तार खुली रोज़ीता वला इस्ताख़ुली जबलीना लस्ते पधामी दिल नूर सदारना सरदार नबी सरदार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान मोहम्मद शफी कौमर माना वद मदीने खिस्त जहानाना लम्मा यादीगी मदीने लम्हे सरदार नबी सरदार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान लम्मा बजरस्ता जरौली अरमानुल्ला सरदार नबी सरदार नबी गला बदल ज़मान ख्वार नबी गला बदल ज़मान सरदार नबी गला बदल ज़मान गुलाम द सरवर कौनिन गेग लरागे हैद केरोज भी करना हैद केरोज बाशिंदगानो
متوجه یې یو خبر وکم د مینې اواز رانغی سبحان الله ووایه تاسو وایي مولانا صاحب دغه بربنډه شا کې ناست و هغه مې چنه یې تراوله چې دا څوک و ویې ښیم درته دا بلال حبشي د مینې اواز رانغی دا بلال حبشي و چې د یار نه غېږ چاپېره کا او شپه په شپه په حضور ایمان راوړه شپه په شپه په حضور ایمان راوړه حیران به پاتې شي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې معجزاتو ته ګوري سړی حیران شي دا قید جهان په دې صحابو کې او صحابي دی حضرت سفینه رضی الله تعالی عنہ څوک دی جی سفینه کشتی ته وایي کشتی په کشتی کې ناسته وه رأیت جعفرا فی جعفر علی جعفر یاکل جعفرا زما په خبره پوه نه شوې الحمدلله نحو امین خو به مې ویلي رأیت جعفرا فی جعفر علی جعفر یاکل جعفرا جعفر څلور معنا لري څو معنا یو د سړي نوم دی یو کنده کې سړی سفر کې دې ته جعفر کنده کې سفر ته جعفر وایي یو د زناور سورلی ته جعفر وایي او یو خټکی ته جعفر وایي یو جی نو کشتی په کشتی کې ناسته وه سفینه په سفینې کې ناسته وه ٹھیک ده جی سفینه پکې یعنې ستاسو په دې ډیم کې کشتۍ تېرېږي ما پکې سفر کړي دي زه پکې تقریبا 10-15 کراته تللی ما هغه دربن پورې تللی یم دربن نه بیا هغه ټاک پورې تللی یم بسم الله الرحمن الرحیم کوټلۍ پورې دا سفر ما کړي دي 10-15 ځل پکې تللی راغلی یم اوس دا روډونه آباد شو اوس پنځه ځم بس دی ګیم ختم دربن کې مې شپې هم کړي دي دے پیو کشتی کی ناسے ناگہان طوفان پر کشتی راگے دریابون جازون ڈوبئی جی کشتی ڈڑے وڑے اوڑلا دا صحابی دیو تخید پاسا ناس پاتے شروع دیو ای مخبل کوشش شروع کرو یا پناستا یا پملاستا خو تخته مې نه پرېښوده ماوي چې ډوب نه شمه لګیا یم په مزه مزه مزل کومه څه ګورم چې یو جزیرې له ورغلمه د اوبو منځ کې یو جزیره وه هغې جزیرې له ورغلم چې کله مې په جزیره باندې قدم کېښودلو د الله شکر مې ادا کړ د ډوبېدو نه بچ شومه خو چې ومې کتل نو مخامخ زمری ولاړ دی ببر شیر زمری ولاړ دی جي دې زمري چې زه ولیدم دی وګیو ما پسی حملے لرا روان شلو داز مرے چی ما ڈرانی دیکھے دو سو گز پاسی لپا دشوا موتویز مریا پاپ کو گورے عام سڑے نیما زد محمد رسول اللہ العالمہ آواز امین ایرانه ہے پام کا وگونے زد محمد رسول اللہ العالم یاره د صحابو د عقیدې نه لوګې شم د صحابو د عقیدې نه لوګې شم ته لاړ شه کنه اسلام آباد کې بیا ته ووایه ته د پلانکي خان زویم به پېژنې دي
आवाज رانغی د دې پیژنې ایو صابر شاه سے موري سار کړي دي مې یو صابر شاه سے موري سار کړي دي چې دا کول غواړي او دا کول غواړي دا څنګه دی جی الله دې موږ تاسو نه کان کی پام کوي ګلو د صحابي د عقیده ته خو ګوره کنه د صحابي د عقیده مضبوطه و د چې د زناور ته د رسول الله مبارک نوم اغسته د دې صحابي څخه عقیده و ته څه خیالو आवाज رانغی چې د ځنګل تنور زما پیغمبر قربان دغه خلکو نشمه و چې کلمه دې اسمري دا قینو جهاد واخسلو یودم یخشلو پزه قدری دلو فمزمزر عربان شلو زما خوال راگے فقد ملکی نکینا سلو اسی دا سوچ خبره خوب دا کله چې د اسماري ما د غږونو کې د ما د خوان روان شلو زمر پسې روان شوم چې ځکه خیری کار برابر شم چې د سونوي کنه بس اوس کار برابر دی زور پسې د وړاندې دی زور پسې ما د جزیرې په یو داسې طرف ور مخامخ کما او مې کتل هلته یو قافله ولاړه وه د جزیرې ته راغلې د مکې زه چې کله هغې قافلې سره ملګری کېدمه د زمري ما ته وکتل او اسمان ته خوله اوچته کړه یو چغې وواله نو دا صحابي وي زه پوه شوم چې د ما ته په مخه ښه وویل اشه تاسو نه تپوس کوم هغه ځناور چې د شپنکینې ګډه وړه د غره په څوکې ورته څوک ویل چې لاړ شه عقاید و جهان یې ورته یاد کمال دی که نه دی آواز رانغی هغه ځناور چې سرور کونین پرې باندې بیا نوم هم کېښود یعقوب هغه د سرور کونین په عشق کې داسې مست شو چې کله تاجدار حرم دنیا نه پرده وکړ نو د څوارلس ورځې د خوراک نه و کړی دې ځناور 14 ورځې او نه اوبه څښلې وې بس کله د مدینې په یو کوڅه کې منډې وهه او کله په بله کوڅه کې منډې وهه هغه رحمان بابا فرمایي چې لیونی شم نن مې یار لیدلی نه دی لیونی شم نن مې یار لیدلی نه دی ما د درست جهان سردار لیدلی نه دی هر ونه خپل مې ونیسي په نارنج کې مې انار لیدلی نه دی او هر سړی تر خپل مطلب پورې یار وي ما د خدای دپاره یار لیدلی نه دی او زه رحمان د محمد د در خاک روب یم ما د ده غوندې دربار لیدلی نه دی زه رحمان د محمد د در خاک روب یم ما د ده غوندې دربار لیدلی نه دی اس یو خبر حکم اصحاب کاف مرتبه اوچته ده که د حضور شان اوچت دی هغه د حضور د دور ځناور پرېږده د اصحاب کافو د دور سپي ته وګوره چې اولیاء یې پېژنده او بیا د دغې دور د سرور کونین ځناورو ته وګوره چې د الله د نبي شان یې پېژنده نن دې وخت یو سړی وایي چې یاره حضور زه دومره پېژنم بس ما ته ګوره چې څنګه ځم داسې هغه دی نو ته دا سړی اخلي که هغه ځناور اخلي تاسو بیا پوه نه شئ که نه تاسو کې دا کار دی ځناور ته ښه دی اواز رانغی او دا سړی دی ولې خوښ نه دی ده کې د حضور محبت نشته دا ګستاخ دی قادیاني اخلي که هغه وخت هغه خر اخلي आवाज رانغی
قادیانی اخلي کاغه دور هغه خر اخلي هغه خر څه دی ته ما ته هغه خر نه ده د دې زمانې زناور اخلم خو قادیانی نه اخلم ووایې دې زناور څه دی او قادیانی نه اخلي اواز رانغی د دې دور زناور ښه دی قادیانی نه دی ولې یافور سرور کونین خاتم النبیین منی او قادیانی نه منی یا رسول الله زنده‌باد زنده‌باد په ځنګل کې په جزیره کې سفینه رضی الله تعالی عنہ زمری ته وایي د سرور کونین غلام هغه په حمله نه کوي زما د ایمان دی چې څوک د سرور کونین غلامي د دوزخ اورم په حمله نشي کولی د دوزخ اورم په حمله نشي کولی دغه مولانا سی یو ټکی وکستا خبر لازم اوس سرور کونین د مدینه منوره جانان فرمائی قاضی عیاض رحمت اللہ تعالی علیہ کی پشیفا شریف کی دی حدیث مبارک تفصیل کلے سرور کونین د مدینه منوره جانان فرمائی کہ ما تا رب فرمیل محبوبا ٹیم خود تیر شو لکا نو خو پوه نشم دا ولې ها په ما نه وخته دی بس یو لس منټه به اخلم بس زیات نه خفه یو نعت راته چا ویلی دی یو نعت به ویم یو انشاءالله انشاءالله همدقه راته ویم خو که لږ صبر دې وکړو انشاءالله ټیک ده که نه جي صاحب تاسو خفه نه شئ رانه صاحبه راځئ ګلونو واورئ جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی ما سر رب خبرو کړي رب لا یزال فرمایل محبوبا ستا چې څومره امتیان میدان محشر تراشي څومره امتیان چې چا دا ویلي چې لا اله الا الله محمد رسول الله خو پښته د دې چې منافق نه وي په شرط دی چې هغه چې منافق دور ختم شوی دی هغه دور بس اوس د کافر او د مسلمان خبره ده اوس د ګستاخ او د ادب خبره ده د با ادب او د بی ادب خبره ده د با ادب او د بی ادب خبره ده تاسو بی ادب پیژنئ ادب اصل کې لغت کې وایي څه ته ادب څه ته وایي تاسو سره ته پوښتنه د ادب معنی څه ده د ادب معنی څه ده په خبره پوهیږئ ادب معنی دا حقدار مجد دی حقدار ته حق ورکول حقدار ته حق ورکول پلار راغې بابا راغې کور باندې راننوتو بچی کټ کې ناستې نو بچي له څه پکار دي د دې اوس هلکانو نه تپوس کړی د اوسني هلکانو که نه ما ته راته چې پاسي د دې هلکانو نه تپوس کړی دی دې ته قسم ورکړئ تاسو پلار ته پاسې وایه قسم به ورکې وله دا اوسنی هلک دا اوسنی کول ها نه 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 صاحب نو دې خبره به صحیح نه کوي که نه نو په دغه باندې خو زه خفه کېږم که نه ما ته متوجه شئ ګلونو زوی چې پلار ته پالسید قصدن عمدن نو دا با ادب دی که بی ادب دی بی ادب دی او قصدن پالسید دا زوی به د ښې ورځې مخ وویني اواز رانغی او چې څوک د پیغمبر ادبونه کوي اخو غر کو تباه دی د هغه خو بیخ بنیاد ووته ولې چې ستا د پلار دا حق دی چې د نبیانو د امام به څومره حق وي چې د سرور کونین به څومره حق وي آقا مولا د مدینه منورې جانان فرمایي ما طرف فرمایل دو خبرې دي یوه پکې خوښه ده
उम्मत ची दे मैदान महशर तराशी दा उम्मत बदे पमेंज निम कम यो करोड़ बदे ख्वा कम यो करोड़ बदे ख्वा कम बदा यो करोड़ बदले बीसा बजन्नत तो कम खुदा दे यो करोड़ सर बदी साहब कोमा दा यो करोड़ उम्मतियानो सर बदी अस मिसाल मा दर को गोरे खास ने चिता से परो द क़यामत मा पसरा पादी दा उडीर दी ता 2 करोड़ याद करियो कदा से न जी अस यो मिसाल में दर कम दा यो करोड़ मखम او د یو کروڑ سره حساب کوم دا دی خوخه ده او کنا د بیل امتی سره دی حساب کوما او د لولاد تاج د تفسر کوما د شفاعت تاج د تفسر کوما د شفاعت واجب بدل در کوما د شفاعت اختیار بدل در کوما خود بل امتی سرف دی ساتوما آقا مولا فرمائی مارب تا درخواست کریما د بل امتی سرف دی سابقا خمال بد شفاعت واگی پلاس کی راکے ماتا بد شفاعت اذنو کی زگور چی بیاد سنگر زاکوما دور کی بیال سنگر داکوما تاجدار حرم فرمائی سچ میدان محشر تراشما دا او یو ظرف پا جلوس کی بسرور کونین را روان بھی اللہ اکبر لواء الحمد بے پلاس کی نیولے ہائے ہائے لواء الحمد دلته د نواز شریف د جنډې د لاندې مسلم لیګیان ولاړي د ولی خان د جنډې د لاندې نشتلیان ولاړي د بټو د جنډې د لاندې پیپلیان ولاړي ها د عمران خان د جنډې د لاندې بس هغه تاسو خپل کار دی په دې خبره پوه شوئ د مولانا صاحب د جنډې د لاندې هاي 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 قربان د مدینه منورې د جانان نشما سرور کونین چې میدان محشر لرالي نه د مدینه منورې د جانان د جنډې د لالبا یا اولاد سیدی زرا انبیاء بلاوی آئے ہائے دا د مسلم لیگانو جنډه لیدلې دا د نشتلیانو او زما د حضور جنډه خو د لعنت لیدلې لواء الحمد یا اولاد سیدی زرا پیغمبران به ورلاندې ولاړ کمال دې کنه دې حدیث قدسی دی رب العزت فرمائی اے زما محبوبہ فورز د قیامت بہر پیغمبر زما رضا لٹئی زبستا رضا لٹو آقا مولا فرمائی زبدا اللہ بحضور کی بسجدہ باندی پیوزما لو یا سجدہ بوکما الہ العالمین بپا حمدن وسطایم رب فرمائی ارفع رأسک یا محمد حواز زمینی رانا گئے او دل کہتا برابروں کو کہ بیدار سے کا خیری اس کہتا برابری کی کا خیری ارفع رأسک یا محمد بیدار سے گورے اختے امرا گیا دا بخلی کا خیری محبوبہ سلوچت کا سلو ٹکی ہو رہے ہیں سلور سو ٹکی دی سل
तो इश्फा तो शफ़ा। सलूट कीजिए सूरी। सल तो इश्फा तो शफ़ा। असली सलूट को क्यों गोरे चली की स्थिति महबूबा सच वारिदर कोने की बात और जिद्द चार शफाअत देखी कबली की बात आवाज अभी मेरा न गए कि शफाअत खेल कबली की बात ताजदार हरम फरमाई कि ब्याह शफाअत शोरो कम और दास वक्त मराशी कि जहन्नम आवाज राखी हे अल्लाह महबूबा व पैगंबरानों के अगा पैगंबर पाते हुए जिसका यो उम्मती माल जहन्नम तला रहे। नन चीज़ें क्यों रोज के दाखिला करा जम दे आम सड़ी तो न दे रहा गुण शेवे लागे सड़ी तरह गुण शेवी दी छिपोर द क़यामत बलास दर गई छिपोर द क़यामत में जी लास रा कई का खैरी मन लल्लज़ी यहफ़ज़ इंदहु इल्ला बिइज़्निही फला युज़हिरु अला ग़ैबिही अहदन इल्ला मन इर्तदा मिर रसूल वलसौफ युअतीका रब्बुका। बस खबर है पदी तमाम जर्द चिस्तार बताला दुमर से दर की तब पे रजा कीगी कल हुजूर मुबारक लदा आयत रागिन हुजूर पर मेरे जिब्रीला क्या रब जमा रजा तगूर यो उम्मती बमरान जहन्नम तनिसी ज़ांगू की ज़ंगी स्पिन मखाद ज़ाली दो रू चिलोए दे नमशना किदा किद बच्चे क्या दे बच्चे तखद मिनी कार दे महफल की गड़बड़ पैदा की लुश बच्चे खुदा दे अजर दर की ज़ागुल की ज़ंगी सुभान अल्लाह स्पिन मखाद ज़ाली रो रो चिलोए दे रहमत रवाने दो रो रो चिलोए दे रहमत रवाने दो ज़ागुल की ज़ंगी दे ज़ागुल की ज़ंगी दे स्पिन मखाद ज़ाली दो रो रो चिलोए दे रहमत रवाने दो रो रो चिलोए दे रहमत रवाने दो। मक्का उम्मुल कुरा की दलवी रहमत बारान शो फकूर द अब्दुल्लाह की दस्तूर चारागार शो शैतान बजाड़ी दो पूरा शैतान बजाड़ी दो रहमत रवाने दो रहमत रवाने दो या बल्लाज़ीर वर्क जंगल क्यों मोटो सरले अल्लाह जरगुनु पाशाड़ू गाटो असमान कलामा की असमान कलामा की सरले उठो की दो रो रो चिलोए दे
بالمخالب رو چلویده رحمت دا اللہ راگئے جولی دا آمینی دا گل خلیق باغی کو نزدی اکلو سیمی دا اسرا شہانی میں اسرا شہانی میں گلستان رو رو बीबी हलीमा बाई बीबी हलीमा बाई कत्ल बनी दलरे महबूब कोली जागो की स्पोक में सरा खबरे महबूब कोली जागो की जानान मशगूली रहमत तारिक कादरी बाई जागो बजंगी दला महबूब की मौजूद दिल भर की मौजूद आका की मौजूद जानान की मौजूद मारूफ की मौजूद आका की मौजूद खुशबू वाली खादिया तारिक कादरी बाई जागो बजंगी दला महबूब की मौजूद खुशबू जानान गर्जी दो जानान गर्जी दो रो रो छिलोए रहमत लाए रो रो छिलोए रहमत लाए यो दो कड़ी नात उर्दू के वेमा द उर्दू स्पीकिंग वाला नास्ती ایمن خوشاله شي او تاسو هم دې اردو ته ډېر مایل یې زه به د خپل ملګری هغه کې مستاسو لپلټوم چې تاسو څه کوئ فلک کې نظارو فلک کې نظارو زمین کی بہارو سب عید منا हुजूर आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए लेकिन इखलास रा मोहब्बत सरा मोहब्बत सरा हुजूर आ गए हुजूर आ गए हुआ चार सू रहमतों का बसेरा उजाला उजाला सवेरा सवेरा हुआ चार सू रहमतों का बसेरा
उजाला उजाला सवेरा सवेरा हलीमा को पहुंची हलीमा को पहुंची खबर आमना की हलीमा को पहुंची खबर आमना की मेरे घर में आओ हुजूर आ गए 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 सब मिलके पढ़िए, सब जितने भी बैठे हो आजाद सब मिलके पढ़िए। हुजूर आ गए हवाओं में नगमात सल्ले अला के फिजाओं में जज़्बात सल्ले अला के हवाओं में नगमात है मरहबा के फिजाओं में जज़्बात सल्ले अला के दुरूदों की गजरे दुरूदों की गजरे सलामों के तोहफे गुलामों सजाओ हुजूर आ गए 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 रसूले खुदा की गुलामी में क्या है जरा तुम गुलामी में आकर तो देखो रसूले खुदा की गुलामी में क्या है जरा तुम गुलामी जमाले खुदा है जमाले मोहम्मद फसल्लू अलैहि व आले मोहम्मद जमाले खुदा है जमाले मोहम्मद फसल्लू अलैहि व आले मोहम्मद मुसव्विर ही तस्वीर मुसव्विर ही तस्वीर में जलवागर है हकीकत से पर्दा उठा कर देखो मुसव्विर ही तस्वीर में जलवागर है हकीकत से पर्दा हो रसूले खुदा की जरा तुम गुलामी मुस्तफा